وطن نن غلام به دې ساتمه تل تر تله احترام به دې ساتمه که ژوندی وم تا به پرېږدم چاته که ژوندی وم تا به پرېږدم چاته زه په مثل د صدام به دې ساتم چې هم بری زلفي د بیا په مخوري ګرځي زړه کې مې تیرې ګرځي او نیکې هیلې د خیال نړۍ درنو لیدونکو او زړه ته رانږدې مینوالو په سلامونو او نیکې هیلو مې هرکلی کوم خدای دې وکړي چې ټول به روغ جوړ او د صحت جامې په تن رحمدالوصال صاحب اورو په دغه خپلو څو بیتونو ورته ښه راغلاست وی د خیال نړۍ په ادبي خپرونه کې وصال صاحب وایي چې وخت که ته زما په څېر کړې بیا به څه کړې وخت که ته زما په څېر کړې بیا به څه کړې ژوند د مرګ که مې راګیر کړې بیا به څه کړې دا لا پټې دومره درد دې راله راکړو دا لا پټې دومره درد دې راله راکړو زړه که ته مې را برسېر کړې بیا به څه کړې وصال صاحب د خیال نړۍ کې درته ښه راغلاست وی خدای دې راوړه صاحب مولانا خاکسار صاحب خوشحاله اوسي تاسې ته ناستو ملګرو ته او د خیال نړۍ د ادبي او هنري خپرونې درنو تعقیبوونکو ته خدای تعالی دې وکړي چې ټول به روغ اوسېږي چې هم بری زلفي د بیا په مخوري ګرځي زړه کې مې تیرې ګرځي د سیخه کوچتر د بره په اور بل کړلو اور د په ما بل کړلو د بلتان اور دی راپورې په ګوګل کړلو اور دی په ما بل کړلو اوس مې په زړه کې هداګانې د هغې ګرځي زړه کې مې تیرې ګرځي په سپینه زنه چې د کله شینکی خال نه و مخکې مې دا حال نه و زما او ستا په سر چې دا د تومت شال نه و مخکې مې دا حال نه و د تومت اوښکې مې لیمو کې په واري ګرځي زړه کې مې تیرې ګرځي چې هم بری زلفي د بیا په مخوري ګرځي زړه کې مې تیرې ګرځي دا سور چار ګل دی د سپین مخ په پلوشو کې دی بل رقم شیبو کې دی زړونه ریبي څه عجیبه شان مرحلو کې دی بل رقم شیبو کې دی زما د زړه په پرهرونو کې پرې ګرځي زړه کې مې تیرې ګرځي لال پروال صاحب مقطع ده چې په غرونو ګرځي اوس په تا پسې پاگل وصال هغه رحمدل وصال غرونو ګرځي اوس په تا پسې پاگل وصال هغه رحمدل وصال اوس میلی صاحب کې تړلی ول په ول وصال هغه رحمدل وصال لیونی شوی دی کوڅو کې اوس د شپې ګرځي زړه کې مې تیرې ګرځي چې هم بری زلفي د بیا په مخوري ګرځي زړه کې مې تیرې ګرځي لیدونکو د خپرونې په دې لړ کې را سره زموږ ولسي شاعر دردېدلی او ځورېدلی شخصیت استاد ګل اغا لال پروال و لال پروال صاحب مهرباني خوشحاله اوسئ تاسې خاکسار صاحب مبارکه تاسې وطنه نن غلام به دې ساتم او تل تر تله احترام به دې ساتمه ګران وطنه نن غلام به دې ساتمه تل تر تله احترام به دې ساتمه که ژوندی وم تا به پرېږدم چاته که ژوندی وم تا به پرېږدم چاته زه په مثل د صدام به دې ساتم زه په مثل خوشحاله او زه په مثل د صدام به دې ساتم او شعر دی چې لکه پتنګ به ځان قربان کړمه له تانه زما وطنه افغانستانه زما وطنه نوم به دې کړمه په نړۍ باندې روښانه زما وطنه افغانستانه زما وطنه مننه ته زمونږ تن زمونږ وجود یې او روح مو یې سا راکې موجود یې ته زمونږ تن زمونږ وجود یې روح مو یې سا راکې موجود یې د محبت بوی دې راځي له هر افغانه زما وطنه افغانستانه زما وطنه او یو ستر ټاټوب یې د عزت یې زمونږ وطن زمونږ جنت یو ستر ټاټوب یې د عزت یې زمونږ وطن زمونږ جنت یې لوګیا لوګیا دې شم د هر دښتو دامانه
زما وطنه افغانستانه زما وطنه او وطن د ښکلو ازمرو یې هېواد د ښکلو ازمرو یې ښکلی په دنګو دنګو غرو یې هېواد د ښکلو ازمرو یې او ښایسته په دنګو دنګو غرو یې زړه د اسیا یې قدرمن او قدردانه زما وطنه افغانستانه زما وطنه او سر به په سر ستا قرباني کړم او ځان به له تانه سپیلني کړم سر به په سر ستا قرباني کړم او ځان به له تانه سپیلني کړم زه لا ټولوال به دې تل ستا یم په ما ګرانه زما وطنه افغانستانه او ورپسې مې دغه شعر دغه کړی چې لور په لور واړه خپل خپل یم زه د دې وطن بلبال یم او پېښور که په کابل یم زه د دې وطن بلبل یم له لور په لور باندې خپل خپل یم زه د دې وطن بلبال یم او پېښور که په کابل یم زه د دې وطن بلبل یم وی له امونه تر جیلمه له اټکه تر کابله او دا یو تن دی یو وجود دی دا زمونږ خاوره خپله له امونه تر جیلمه له اټکه تر کابله دا یو تن دی یو وجود دی دا زمونږ خاوره خپله رقیب ستا پیڅځي قرباني ګو یو تر بلای او ننګیالی د وخت اتل یم زه د دې وطن بلبل یم یله ننګیالی د وخت بلبل یم زه د دې وطن بلبل یم او زه قاتل د پیرنګي یم زه قاتل د هر مګول یم زه قاتل د پیرنګي یم زه قاتل د هر مګول یم او زه د دې وطن بلبل یم زه د دې وطن بلبل پېښور که په کابل یم زه د دې وطن بلبل او لور په لور واړه خپل خپل یم زه د دې وطن بلبل لوړ تاریخ لرم دنیا کې هر دشمن لره ښکاره دی او که مې وژني ورته ګورم او خلکه ناست په ننداره یم لوړ تاریخ لرم دنیا کې هر دشمن لره ښکاره یم او که مې وژني ورته ګورم خلکه ناست په ننداره یم نو چې شوم پورته نه پاڅېږم زه د لمر هغه څېره یم او که غوټۍ شومه نو ګل یم زه د دې وطن نو که غوټۍ شومه نو ګل یم زه د دې وطن بلبل یم خو لیونی نه یم نه پاگل یم زه د دې وطن بلبل یم نو باطل تختی حق چې راشي درنه لارې به خطا شي وله دا چې څه راباندې کېږي داسې ټوکې به پتا شي د بخمل جوړې د څه کوم چې د هیرې د خامتا شي وای او بیا به وګورې رقیبه چې هغه یم که نه بل یم بیا به وګورې رقیبه چې هغه یم که نه بل یم او زه د دې وطن بلبل یم زه د دې وطن بلبل پېښور که په کابل یم زه د دې وطن بلبل یم او لور په لور باندې خپل خپل یم زه د دې وطن بلبل نو په زارو یم په سوال یم په دربار د ذوالجلال یم متل ستۍ د پسرلی د دې کې خوند کړي دیدنونه ورازه چې لاړ شو دواړه به یو ځای د ګوشتیو کوسیلونه بهیږي ټسین برتې پروت د دراغه کلی رنګین سحر وردرومي که پکې ګرځې د زړه سره ماسپښین د غرونو څوکي برتې شته دی به د سرو زرو کانونه ورازه چې لاړ شو دواړه به یو ځای د ګوشتیو کوسیلونه بهیږي ټسین برتې پروت د دراغه کلی رنګین سحر وردرومي که پکې ګرځې د زړه سره ماسپښین د غرونو څوکي بره پېشته دی بیا د سرو زرو کانونه ورازه چې لاړ شو دواړه به یو ځای د ګوشتیو کوسیلونه
ورسکلی کی ډیر مشهور دی دا خون بابا زیارت پیران بندوي خالق ورکړی ورته دا غټ کرامت بې درده بشي غاړه کې واچوه د دم بندونه راځه چې لاړ شو دواړه به یو ځای د ګوشتي وکړو سیلونه خویزې او بیزې دواړه د یو ابۍ دادا دي اولادونه د شکر ځای دی خالق تعالی ترې اوس جوړ کړي غټ قومونه د دوی په توره باندې ګواه دي د پیړیو تاریخونه ورازه چې لاړ شو دواړه به یو ځای د ګوشتي وکړو سیلونه راځه چې لاړ شو درته به یې وښیم چې میلمه پالي خل داسې چې څه تیار وي هغه میلمه ته ښه په ورین تندي راباسي دا ښکته پورته چې درته ښکاري د ممن بابا قومونه ورازه چې لاړ شو دواړه به یو ځای د ګوشتي وکړو سیلونه راځه چې لاړ شو زمونږ یار دی رحم دل وصال ګوشته کې شاعر دی مړه څه خو بیا خامخه پراته وي حافظه کې راځه چې لاړ شو لږ بتې واورو څو خواږه خواږه شعرونه ورازه چې لاړ شو دواړه به یو ځای د ګوشتي وکړو سیلونه متل څه ته یي د پسرلی د دې کې خوند کړي دیدنونه راځه چې لاړ شو دواړه به یو ځای د ګوشتي وکړو سیلونه ډېره مننه خدا خوشحاله په ژوندون چې مې د حال پوښتنه نه کړې ګرانه بیا مې مخ د ځان ته نوره جنازه چې مخ په ژوندانه راځنې پټ کړئ که مې پټله دې خوره جنازه نو درد دی بیا یې وایه نو چې مخ په ژوندانه راځنې پټ کړئ کړه مې پټله دې خوره جنازه کپانه کې مې ښکاره ورته مخ نه کي او ترې نوړې به مې غمخوره جنازه و او چې څلور تکبیر المنځ راپسې وشي بیا ماتل مې نه کي نوره جنازه په تلوار مې د لحد په لورې واخلئ بیا کې نه دی د بې موره جنازه لار پروال وایم ساتئ به مې تېورونو وایي د بېننګ پنجابي توره جنازه نو لال پروال وایم ساتئ به مې تېورونو د بېننګ پنجابي توره جنازه و سبا ارمان راته په ګور راشي او چې د مرګي شپه مې په کور راشي سبا ارمان راته په ګور راشي وکه د مرګي شپه مې په کور راشي وی را رسوي بزان خبرېږي چې څوک را رسوي بزان خبرېږي چې څوک یاران دوستان به راله نور راشي که د مرګي شپه مې په کور راشي مخ او سر دواړه به ښه سم ووښي مخ او سر دواړه به ښه سم که مې خبره کي څوک خو راشي او چې د مرګي شپه مې په کور راشي چې د مرګي شپه مې په کور راشي وایي انتظار وکئ ورته خاخ مې نه کوي انتظار وکئ ورته خاخ مې نه کوي نو که مې هغه لیونی ورو راشي چې د مرګي شپه مې په کور راشي که مې هغه لیونی ورو راشي وکه د مرګي شپه مې په کور راشي څوک به خبره لیونی کي که نه څوک به خبره لیونی و څوک به خبره لیونی کي که نه څوک به خبره لیونی کي و چې سر په چوو ګډ په شور راشي که د مرګي شپه مې په کور لال پروال وایم پلار مې مه خبروئ لال پروال وایم پلار لال پروال وایم پلار مې مه خبروئ لال پروال وایم پلار مې مه وای غریب مانده و زړه ته به زور راشي وکه د مرګي شپه مې په کور راشي